أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. وسپدی آیات کې الله تبارک و تعالی امر مصلح ذکر کړي. د اصلاح د فارا یو امر دی، ربط تعلق رشتہ جوړ مناسبت د مخ کې سره دا دی چې هر کله الله رب العالمین دا مسله بیان کړه چې اعبدو، چې د الله رب العالمین عبادت وکړي، د الله بندگی وکړي، او مسله د رسالت بیان کړه. نو پر رسالت د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې چې کوم اعتراضات یهودیانو کافرانو کړیو، نو د هغه اعتراضاتو د شبهاتو جواباتو شو. 15 اعتراضونه او د هغې جوابونه. نو کله چې انسان دا مسله د اعبدو بیان کی چې صرف د یو الله بندگی کوي، د الله سره حصدار مه جوړوئ، د الله رب العالمین سره شرک مه کوئ، او مسله د رسالت بیان کی واضحه بالکل صفا، نو خلق داغه د قتل اراده کوي. فیریدون قتله، خلق داغه د قتل اراده کوي کافران. نو کله چې انسان داسې حالت کې شي چې خلق داغه د قتل اراده وکړي، نو دله پکار دی که اودسي، نو چې قام الی الصلاة مانځه ته پاڅي، ځکه فإن قتلوه فهو شهید. که دې خلکو دا مړ که په دغه ټیم کې، نو دا به شهیدي او مانځه کې به وي. نو الله تبارک و تعالی امر مصلح ذکر کوي د اقامت الصلاة او د ایتاء الزکاة. الله وی واقیموا الصلاة، واقیموا او پابندی کوي الصلاة د مونځ، وآتوا الزکاة ورکوي زکات. پابندی کوي د مانځه. مونځ ډیر اهمیت لري په دین اسلام کې. د عقیدې نه وروستو چې تپوس کیږي اول په اعمالو کې، نو هغه د مونځ په باره کې. او رسول الله صلی الله علیه وسلم دې ته د دین ستن ویل دا الصلاة عماد الدین، مونځ د دین ستن ده. او نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي من اقامها فقد اقام الدین، چا چې دا مونځ قایم که، د مانځه پابندي وکړه، د مانځه خیال یې وکړه، نو دغه انسان دین قایم کو، د دین حفاظت یې وکړه، دین قایم که. ومن هدمها فقد هدم الدین، او چا چې دا مونځ ونړاو، مونځ ختم که، د مانځه خیال ونه ساته، مونځ ضایع که، نو دغه انسان دین ضایع که، دین برباد که. او دیو جن عمر رضی الله تعالی عنہ باره کې راځي چې کله به هغه یو علاقې ته گورنر لیږه، نو هغه ته به دا لیکل کول چې فإن اهم امورکم عندي الصلاة، زما په نیز باندې. او داغه خبره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبره به را نقل کوله، او د قرآن خبره به را نقل کوله. نوې زما په نیز باندې او د مسلمانانو په نیز باندې اهم کار، اهم په کارونو کې هغه مونځ دی. او چا چې مونځ ضایع کو، نو د انسان بیا د نورو خبرو خیال نه ساتي. نو الله وی واقیموا الصلاة، پابندي کوي د مانځه. او بیا دویم نمبر وآتوا الزکاة، او زکات ورکوي. زکات هم ډیر اهمیت لري او پارکانو د اسلام کې دی. کم حدیث کې چې راځي بنی الاسلام علی 5، چې د اسلام بنیاد په 15 څیزونو باندې، نو پای کې مونځ هم دی، زکات هم پکې دی. او اکثر په قرآن کریم کې د مانځو د زکات ذکر یو ځای شوی دی، او دومره اهمیت دی د زکات
کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دنیا نه لاړو وفات شو نو بعضې خلکو هغې د زکات د ورکولو نه انکار وکړ. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ هغې سره د جنگ اعلان وکړ او دا یې وویله که چېرته یو انسان چې مخکې به د نبي علیه الصلاة والسلام په دور کې یو څاروی ورکاو د هغې د رسۍ سره د پړي سره غاړه کې چې کوم پړی د هغې سره به ورکاو اوس هغه د غاړې هغه رسۍ هغه پړی هغه منع کوي نو زه به ورسره جنګ کومه. نو الله وایي واقیموا الصلاة او پابندي کوئ د مونځ وآتوا الزکات ورکوئ زکات وما او هغه څه تقدمو چې تاسو یې مخکې لیږئ لانفسکم د خپلو ځانونو دپاره من خیر د څه نیکۍ نه تجدوه نو تاسو به بیا مومئ هغه عند الله د الله تعالی سره. الله یې ورکیږي نه کم عمل چې م دې کړی دی اخلاص په ځان کې پیدا کا کم عمل چې ته مخکې لیږي او په دې دنیا کې وکړي نو کله چې وفات شي د الله رب العالمین په دربار کې به دغه نیکي بیا مومي د هغې اجر به تاله میلاویږي. ان الله یقینا الله تعالی بما په هغه څه باندې تعملون چې تاسو یې کوئ بصیر خلیدونکی دی. وقالو لن يدخل الجنة اوس دا بله خبره زجر دی د دیو په باطله دعوه باندې رټنه ده د دیو په هغه باطله دعوه باندې چې باطله دعوه دا کوله یهودیانو به ویل چې جنت صرف د یهودیانو دپاره دی یهودیان به صرف جنت ته ځي نسواره ویل صرف نسواره به جنت ته ځي نور څوک نشي تلی الله د هغې رټنه کوي په دې باندې. وقالو او وایي دیو لن يدخل الجنة هیڅ کله به داخل نشي جنت ته الا مگر من هغه څوک کان هودن چې وي یهودیان او نسوارا یا نسوارا عیسایان تلک امانیهم دا د دیو ارزوګانې دي تلک دا امانیهم د دیو ارزوګانې دي داسې تش ارزو ده تشه تمنا ده حقیقت نه دی. قل وایه پیغمبره هاتو راوړئ برهانکم خپل یقیني دلیل ان کنتم که چېرته تاسو صادقین رښتوني یقیني دلیل په دې خبره باندې راوړئ چې صرف یهودیان یا صرف عیسایان به جنت ته ځي نور څوک به نه ځي دلیل په دې باندې پیش کا. بلا ولنا من اسلم چا چې تابع که بلا ولنا وزیر الله تبارک و تعالی ذکر کوي مؤمنانو ته بلا ولنا من هغه څوک اسلم چې تابع کړی دی وجهه خپل ځان وجه اصل کې مخ ته ویلی کېږي دلته د مراد ټول بدن دی چې چا تابع کو خپل ځان وجهه خپل ځان لله الله تعالی ته وهو محسن او وی هغه ښایسته عمل کوونکی محسن ښایسته عمل کوونکی محسن هغه چاته ویلی کېږي چې د هغه عمل کې دا شرایطي یو شرط پکې دی چې ان یکون خالصا لله چې دا خالص د الله د رضا دپاره عمل محسن کې به دا شرطي چې خالص د الله د رضا دپاره کوم عمل وکړي. دویم شرط به دی چې ان یکون صوابا ای موافقا للشریعه چې دا به برابري د شریعت موافق به د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه وپکې. دې وجه نه کم عمل کې دا شرایط نه وو یوی سړی د ټولو نه اول شرط خدا دی چې دا مؤمني دویم شرط دا دی چې دا به خالص د الله د رضا دپاره عمل کړی ریا او ځان ښودنه ورپکې نه وي او دریم دا دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه ورپکې که چېرته دا درې شرایط په یو عمل کې نه نو هغه عمل برباد دی.
وهو محسن او وی هغه ښایسته عمل کوونکې فله نو د هغه دپاره اجره اجر د دی عند ربه د رب خپل سره عند ربه په دربار د رب خپل کې ولا خوف او نه به یې څه یره علیهم په دیو باندې ولا هم او نه به دیو یحزنون غمجن شي په دنیا پسې نه به غمجن شي په دنیا پسې غمجن کیږي به نه او نه به پې څه یره یي چې آینده به څه کیږي بلکې بېغمه زندګي او بیا جنت کې تیروي. ترجمه دوباره واورئ. واقیموا الصلاة او پابندي کوئ د مونځ وآتوا الزکاة ورکوئ زکات وما تقدموا او هغه څه چې تاسو یې مخکې لیږئ لانفسکم د خپلو ځانونو دپاره من خیرن د څه نیکۍ نه تجدوه نو تاسو به بیا مومئ هغه عند الله د الله تعالی سره ان الله یقینا الله تعالی بما په هغه څه باندې تعملون چې تاسو یې کوئ بصیرون ډېر خلیدونکی دی. وقالو او وای دیو لن یدخل الجنة هیڅ کله به داخل نشي جنت ته الا من مگر هغه څوک کان هودن او نصوارا چې وي یهودیان یا عیسایان تلک امانیهم دا د دیو ارزوګانې دي. قل وای پیغمبر هاتو راوړی برهانکم خپل یقیني دلیل ان کنتم صادقین که چرته یې تاسو رښتوني بلا ولنا من اسلم چا چې تابع که وجهه خپل ځان لره لله الله تعالی ته وهو محسن او وی هغه ښایسته عمل کوونکی فله اجره نو د هغه دپاره اجر د دی عند ربه په نزد د رب د باندې ولا خوف علیهم او نه به یې څه یره په دیو باندې ولا هم یحزنون او نه به دیو غمجن شي. سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب الیک.